كلنا ان شاء الله مستقبل مكون كوب كثيري هو الى في مستعز من الدين بقول زيرو بالي كوسو بالي نبي تبع دعوت وركو تدي راشي او برنامج ان شاء الله زمون روان لي او خوف كل روان لي ستاسو بلا سوء بلاکار کے تتاسو بدا قل مل ما دا قل سورن او مون پر فخر کرو چھے اللہ پاک بھی لدون عزت ورکوے دے چھے دا وزیرستان سرزیتا سرطالوک پر او بھی کل جتنا رو کون نہیں سمجھے تنا رو نوزا ہی تا دعوت ورکو ما موسم دعوت سرطا چاہی راچی او دا قل خیالا کو اتارے دے اور بڑا کیا جو دے بسم اللہ الرحمن الرحیم اور یہ پنڈال کے ناس اور دلتا پسٹیج بانے موجود زمان انتہائی قابل احترام اساتذہ کرام اور د یونیورسٹی د مختلفو شعبو سره تعلق لرونکو امپلائز زه د ټولو نه اول خو معذرت خالي په دې خبره باندې غواړم چې یو خو نه داسې مونږ ته پوره علم و ځکه چې زیاده خبره ده دلتا ساسو اخپل قائدین دی دلتا ساسو اخپل اداری دی دلتا ساسو اخپل تنظیمون دی چا اخپل اغیب اخپل ایو فیصلہ کئی اغیب مخی کری بھی و مذرد زپا جی خبر اخوارم چه دا دون مرا تکلیف چه پتا سو با دی تیر دو که دیش مونتا آغشن تی علم دی پا وقت آغا اطلاع دلتا نہیں آغا سدلی خب یا هم بطور یو سیاسی ورکر دا زمون فرضو چې په خاور هر رتبکی سر هر سکی گی دو من تزان خبر ساتلے وی و دا پروڑون من چتاسو گزدلی دا احتجاج چتاسو کولو دا چر سوری چتاسو والے و دا انسوگیس چتاسو بند استعمال دو و دا لیتی چارس چی پتاسو بند کی دو دو پکار نو اچھا زمون حتی غیر موجودگی وی پکار وچی دا لیتی چارج
ساسو پزے مو خوڑلی وے پکارا جباسم چجے تباہل زبا جبانے بخنم غوارم زبا جبانے بخنم غوارم او اے راتل کی وقت پارا تاوستا قدارم درکو او تاسو سره دا وعده کوم چې په تور یو ادنا کار کول په تور یو ادنا کار کول او که زه تا په هغه وایي ہر قسم تشدد چکی گی ہر قسم لاٹھی چار چکی گی اول وہ تمہوں کا پھلے سے بھی پیش کروں اگلے نفس کا دوں گا پھل جاؤ استاذان ادا زمون گا داد دے رو سیر پلائز چیدے معاشرے تا علم ورکی معاشرے تا رواغانے ورکی معاشرے تا پوہ ورکی معاشرہ داد تیرے نہ رو باسی پکمو تیرے تھی زما په خیال زمون د ریاست غواړي چې دا قوم پاره تیارو کې وساتي او د خلک علم ولري ملګرو زه چې نن دلته راتلم ما ډېر سوچ کو چې زما څه وایي ما ډېر سوچ کو چې زما څه وایي یقینا زما سره الفاظ ہر مقام والے اولادی ہوں جو زیادہ دیکھ کو برکت تھے نہ سازو برکت تھے لیکن ان سے الفاظ ہو کہ میں ہم اس کا کومنگ جمع ہو رہا ہوں سدا موجودہ حکومت دا زمین ساسو حکومت میں دا یو استعماری قوت دا دغه حکومت دا دې استعماري قوتونو دې زمون په وسایلو باندې هم نظر دی زمون په تعلیم باندې هم نظر دی زمون په تعلیمي ادارو باندې هم نظر دی زمون د صحت په ادارو باندې هم نظر دی زمون په هره شعبه باندې د دې نظر دی موږ تیر کال یو په اسلام آباد کې دا بیچو چوک موږ ته ډېر زیات ولیدې زمونږ چې کوم ځای کې موږ استوګنی په پارلمنټ راجز کې دا بیچو موږ ته ډېر زیات ولیدې په دې بیچو کې هر ګرم ورځ څوک څه راغلي هر ګرم ورځ هلته یو دم احتجاج تر دې پورې چې هغه لرې ورکړ پاتې د شاهین راغلی هلته درې څلور ورځې احتجاج وکړو یا ہے سرا یو جالی اور در حضور معاہدہ ہوشی آگے آگے سے در رخصت کی بارے دفعہ سنا پاس نمازوں پر لے عمل نہیں حکومت